ټول پښتنو ته وایم پی ټی ایم هیڅ کله د پاکستان نه د پاکستان د ماتولو کوشش کوي نه د لوی افغانستان جوړولو هغه کوي نه آزاد پښتونستان جوړوي پی ټی ایم خپلو پښتنو ته په خپل ملک دننه حقوق غواړي ژوند ورته غواړي او که څوک زما سره د پښتونوالۍ په خاطر آواز اوچتوي چې زه په تا ځورېږم نو قربان دي شم که یې په ده خاطر سره اوچتوي چې زه یا لوی افغانستان جوړوم یا آزاد پښتونستان جوړوم نو سلام علیکم رحمت الله وبرکاتو شبارکم طیبین مبسودین پرتاف هیڅ ضرورت یې ماته نشته کره سره د نر غوندې درېږي لکه زه چې ستا په وطن کې ظلم ته ظلم وایم دغسې به زما په وطن کې چې څنګه ظلم کېږي ته فیسبوک کونه دې په لایف ویډیوګانو راخستی وي داسې به په خپل وطن کې ظلم ته ظلم وایې کنې هیڅ ضرورت هم نشته زه خو د خپلې خوا نه دا درته وایم دا منافقت دی دا افغانیت او دا هیڅ مسلمانیت